سلامونه او احترامات مې قبول کړئ. درنو مینوالو، نن در سره یو تازه خبر شریکوم. دوستانو، څو ورځې مخکې سمیر هلک خودکشي کړې وه او ځان یې د نوښار سیند نه ګذار کړی و، چې د هغه لاش نن میلاو شو چې مور او خور یې ورپسې ډیره زیاته خفه وه چې یو مو زوی خودکشي وکړه او بل مو دفن نه کړو. خو د نظام الدین صاحب په کوشش سره هغه ځوان مړی نن له سیند نه میلاو شو او خپلو ورثاو ته حواله شو. دوستانو، دغه واقعه څنګه رامخې ته شوې ده، د دغه ټول معلومات در سره په ویډیو کې شریکوم. ویډیو را سره تر اخره پورې وګورئ. کوم ملګري چې زموږ په چینل کې نوي دي او زموږ چینل یې نه سبسکرایب کړی، نو مهرباني وکړئ زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره ټلۍ نشان ووهئ چې داسې معلوماتي ویډیوګانې درته په اسانه در رسي. دوستانو، 2 میاشتې مخکې په نوښار کې یو واقعه رامخې ته شوې وه چې سمیر نومي هلک د یوې جینۍ سره واده کړی و، چې د واده په 2مه میاشت ترې هغه جینۍ له کور نه لاړله چې د هغې جینۍ هیڅ پته نه لګېده. نو په دې وخت کې له دوی لپاره یوسف جان هم یو پروګرام وکړو چې بیا څه موده پس پته ولګېده، نو دوی بیا دغې جینۍ پسې په جرګه هم لاړل، خو جینۍ ورسره کور ته نه راتلله. نو دغې هلک ورته قسم کړی و چې زه به خودکشي وکړم. نو څو ورځې مخکې هغې هلک خودکشي وکړه چې ځان یې د نوښار سیند نه لاندې ګذار کړو، چې څو ورځې د هغه پته نه لګېدله، خو نن یې لاش میلاو شو او خپلو وارثاو ته حواله کړی شو. دوستانو، دغه اصلي وجه څه کیدی شي؟ دغه هلک خو یو حالاتو او بل له کور کلي د پیغور نه تنګ راغلی و چې هر چا به ورته ویل چې ښځه دې چرته تللې ده او څه شوه. نو دغه ځوان ځکه خودکشي وکړه، او بله دا چې هغه جینۍ دا سوچ وکړو چې زما تصویران او ټول ویډیو په سوشل میډیا اپلوډ شوې ده، نو زه به څنګه دغه ځای ته لاړه شم. نو دوستانو، الله پاک دې په هر چا داسې غم او مصیبت نه راولي او هر مسلمان دی الله پاک له داسې غم نه په امان وساتي. دوستانو، دا و د نن ورځ یو تازه خبر چې در سره مو شریک کړو. که ویډیو مو خوښ شوي وي، لایک شیر کړئ، چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ. مننه کوم چې ویډیو مو را سره تر اخره پورې وکتله او د بلې ویډیو پورې د لوی الله په امان.